دویم ټیسټ لوبه او اولنۍ ورځ پای ته ورسېدله. سبا به یې دویمه ورځ شروع کیږي. ټیسټ همیشه 5 ورځې. اصغر افغان ټاس وګټلو او د بیټینګ پریکړه وکړله. پیج ښه زبردست جوړو بیټینګ ته او الحمدلله افغانستان ډېر ښه بیټینګ وکړي. اصغر هم سینچري وواله، ابراهیم الحمدلله 50 وواله، رحمت هم الحمدلله ښه بیټینګ وکړي او شاهدي خو تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې ځوان دی چې تا ته یوه لوبه کې ونه چلېږي بله لوبه کې تا ته حتمني ضروري سکور کوي. د رحمت شاه مې هم درله ویلي وه. اصغر ته دې هم سلیزه مبارک وي او رحمت شاه چې څومره زه وستایم که نه کم دی، باید دته موږ ډېره مینه ورکړو. اصغر هم زموږ اتل دی. ګورئ ما تاسو ته دا مخکې وویل که چېرته اصغر سینچري ووایي نو تاسو به ټول بیا وایي چې رحیم صدیقي تا اصغر پسې خبرې کړې دي، تا اصغر پسې خبرې کړې، تا موږ نه پرېږدو. د یوه سینچري نه شوله، دنه موږ هر میچ کې 50 10 40 رنزه غواړو. دا زموږ کپتان دی، موږ ورله مینه هم ورکوو او نیوکه هم ورباندې موږ کوو. ګورې زه د چا خلاف نه یم، نه د اصغر خلاف یم او نه د نورو لوبغاړو خلاف یم. زه د افغانستان دپاره صرف غږ اوچتوم. عبدالمالک ورور یې کېنولو او جاوید احمدي ورور راغی خو زبردست سینچري دله وواله. 4 رنز بیچاره وکړل، اوټ شو. خیر دی، بدبخته نه اوټ شو. لوبه ده دا پکې راځي. ګورئ خویندو ورونو، په اولنۍ ټیسټ لوبه کې اصغر افغان ټاس وګټلو او د بیټینګ پریکړه وکړله. هغه تاسو ټولو ته ښه معلومه وه، هغه وکټ چې په پیج باندې واښه وه او کله هم چې په پیج باندې واښه وي که نه د تیز بالرانو دپاره خو وکټ داسې جوړوي چې بیټسمنان درله دوړه کوي. په اول ټیسټ میچ کې اصغر افغان ډېره غلطه پریکړه کړې وه. په هغې پریکړه باندې موږ د ځوانانو هغه هیلې هم تباه او برباد کړلې او ټیسټ لوبه هم موږ وبیلله. خو الله شکر دی چې اوسه پورې آی سی سی کې موږ په 9 پوزیشن باندې یو، آی سی سی کې شاته شوي نه یو. زه غلطي ته نه وشوله. په دویم ټیسټ لوبه کې اصغر افغان ټاس وګټلو او د بیټینګ پریکړه وکړله. اوپننګ ښه ونه شو. جاوید احمدي د ابراهیم نه آوټ شو. ځوان دی الحمدلله ابراهیم په وکټ باندې ودرېدلو. رحمت شاه سره یو ښه پارتنرشپ وکړې. د هغې نه پس رحمت شاه هم لاړو. بیا شاهدي راغی. شاهدي او رحمت شاه شاهدي او ابراهیم زدران ماشاءالله ښه پرفارمنس وکړي. د هغې نه پس چې کله هم ابراهیم زدران هم شو، اصغر افغان راغی. اصغر افغان ته چې څنګه ما پیغام ورکړی او چې ته زموږ کپتان یې، ته باید په وکټ ودرېږې، تا نه موږ سینچري غواړو. ویې وواله نن یې درله سینچري وواله. سمه سینچري درله نن وواله. ګورې د اواز چې کوم ما ورته کړی و که نه چې د اواز مې ورباندې کړی و، دې ورباندې لږ اثر وکړې. دغسې باید نیوکه ورباندې موږ وکړو. دا زموږ کپتان دی، زموږ اتل دی، خو باید افغانستان دپاره ولوبېږي. په تېر میچ کې ګورې په دې به موږ سترګې نه پټو. په اولني میچ کې د ځوانانو هیلې تباه او برباد کړلې. په اولني میچ کې دا په کم پوزیشن باندې بیټینګ ته راکښته کېدلو، ولې چې درته پته وه چې وکټ په پیج باندې واښه دي، زر زر اوټ کېږي ټول. غلطي یې کړې وه په خپله هم. دې کې هم شاهد الله کمال ته الحمدلله چانس ورکول شوی دی. ښه استفاده دی شاهد الله کمال ورور هم ته نه وکړي. که چېرته افغانستان 400 یا 500 سکور وکړي، خو زبردست سکور دی. زیمبابوې دا په دواړو وانټینو کې هم نشي پوره کولی، ما ته معلومات دی. ځکه چې که دویم اننګز راشي نو بال به سم سپین کېږي. بیا راشد ګوګلین یې ګورئ او د حمزه هغه تیز سپین کې تیز بالینګ ګورئ، دا به درله دوړی کړي. سید شیرزاد ورور پرون ابراهیم محمد ورور پوسټ کړی چې شیرزاد دی که شاید یو نوم یې رانه هېر شو. سید شیرزاد ورور وایي د ده په پلا کې تکلیف دی افغانستان ته راځي. یاره ابراهیم وروره څه به ووایو، تا ته دې الله پاک دینو کې هدایت وکړي. اول خو پوره معلومات کوه که نه. دا پوسټ چې کله ما وکړه زما خوانډېواله مې ما مغزو کې مې فرق دی که د ابراهیم ورور مغزو کې فرق دی. څه چل در باندې شوی دی. د هغه په ځای باید وفادار راغلی دی. ګورې سید شیرزاد ورور ته ډېرو لوبو کې چانس ورکول شوی دی. اوډیای کې ده ته چانس ورکول شوی دی، ټیسټ کې ورته چانس ورکول شوی دی چې نشي کولی استفاده ته نه نشي کولی. نو موږ به څه وکړو؟ خو وفادار هم ځوان دی که نه. نور حمزه او راشد خان دی ښه چویس دی. دې سره شاید کمال ورور هم سپین ویشتی شي، زبردست. رحمت شاه هم دله سپین بالینګ ولیکي الحمدلله. اوس زموږ د ټولو هدف دغه دی چې موږ دغه ټیسټ لوبه وګټو. باید زیمبابوې ته دغه ټیسټ سیریز موږ پرېنږدو چې زیمبابوې موږ د ټیسټ لوبه وګټي. افغانستان چې سبا بیټینګ کوي باید پوره 90 اورز ولوبوي. 90 اورز کو دو
باید سبا 3.5 چې جوړ کړي. نور 3 ورځو کې زیمبابوې په دواړو بیټینګ چې کم دی کنه په دواړو نمبرو کې یو ځل بیټینګ ته راشي 2.5 نه ډېر سکور نشي کولی 200 نه. دا معلومات دی. بیا چې 3-4 رنز ورته پاتې دوی ته بیا سیکنډ بیټینګ بیا ورکوي هغې کې بیا وکړي انشاءالله. موږ به یې ته نه په یو اننګز باندې ګټو او که چېرته یې موږ ته نه په یو اننګز وګټو نو آی سی سی کې زموږ پوینټس هم زیاتېږي او چې موږ نه په 10 وکټو ګټلې زیمبابوې بېرته شاته راولېږي او الله دې نه کړي که چېرته موږ ته نه ښه رن ریټ باندې ونه ګټو که نه آی سی سی کې شاید بیا 10 مقام ته ولیږو. خو موږ به ټول انشاءالله دعا کوو او ډېر ډېر د مبارک وي اصغر ورور ته هم او شاهدي ورور ته هم دا سکور. د ټولو نه ډېر مننه چې دا همیشه د خپل ټیم سپورټ کوئ همیشه د حق اواز اوچتوئ چا کې هم چې غلطي بس ډایرکټ نیوکه کوئ. زه تاسو ته دا نه وایم چاته کنسل وکړئ. اصغر هم زموږ اتل دی ابراهیم هم زموږ اتل دی نور لوبغاړي هم زموږ اتلان دي. نیوکه ستاسو هم حق ته او زما حق ته. مننه هیڅ بیا ښه وخت.